ورسته له هغه چې وسلوالو طالبانو د هیواد په نږدې شلو ولایتونو کې جګړو ته زور ورکړ او غنی ولسوالۍ لاسته ولوي دي په 15 ولایتونو کې د بخوانی قماندانانو په ګډون ولسونو د افغان ځواکونو په ملاتړ او د طالبانو پر ضد سپکی او درنې وسلې راپورته کړې. افغان حکومت لوړاندې ویلي چې پاسنوالو ته یې وسلې او امکانات نه دي ورکړي او نه د ملیشه جوړونې هوډ لري. د زرګونو پاسنوالو په تړاو د اندېښنې هم شته چې د هیواد راتلونکي امنیت ته به پلوی ګواښ بدل شي، خو امنیت شورا وایي ممکن پاسون کوونکي د محلي اردو لیکو ته جذب کړي او فعالیتونه به یې قانوني وي. دولت په چوکاټ کې تنظیمي یا د محلي اردو په شکل باندې تنظیمي ځکه چې هغه ټاپ لیول تشکیلات د غي نیل دي لیکنه، یعنی تعلیمات نیل دي، یا د محلي اردو په شکل باندې تنظیمي یا لو امنیت سره ځکه چې امنیت به ډېر تشکیلات لري. پاتون کوونکو چې په خپل سیمو کې د طالبانو پر ضد جګړې ته تیاری نیولې، دفاع وزارت د سیمو په ساتلو، بیرتنیولو او د وسلوالو ډلو د فعالیتونو په دفع کولو کې مهم بولی. نیروهای مردمی در کنار نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان در هماهنگی با ما علیه طالبان مبارزه میکنند و حمایت از یا بدون شک در سرکوب طالبان و همچنان در واپسگیری برخی اساسات بسیار مهم است. پخوانی پوځیان هم په اوس کې ولسی پاڅونونه ګټور بولی، خو د پاڅونوالو پر کنټرول ټینګار کوي. احتمالا اینا در چوکات وزارت دفاع ملی و داخله و امنیت اینا تنظیم شوند و از طریق از اینا سوق اداره شوند، مدیریت شوند. ای برای بقای افغانستان و برای تامین امنیت و ثبات در افغانستان مهم است. بادغیس، سرپل، بدخشان، تخار، کندوز، پروان، خوست، کندهار، زابل، اروزگان، ننګرهار، لغمان، کاپیسا او کابل هغه ولایتونه دي چې زرګونه ولسی پاڅونوال پکې د افغان ځواکونو په ملاتړ او د وسلوالو طالبانو پر ضد وسله پورته کړې ده. د معلوماتو له مخې تر ټولو زیات پاڅونوال په ننګرهار او لغمان کې دي چې شمیر یې 4000 شوی او 2000 په بلخ ولایت کې دي.